امو خوائندے رڑیں امشروںے اسلام علیکم تو سندے سے ساکیوں امو تعلق دے بنو کے پی کے ندا اوز ایس ٹی پی او کمالیں نن تو سے سرا سڈیرا ضروری خبرہ کول گون او اگا داغا چنن سبو پا پاکستان شے دا سلسلہ جاری دو جس سے ما غیر ملکی شہریوں میں سرا پا پاکستان شے ود آؤٹ لیگل ڈاکومنٹس استے جی لگیا دی اور ٹول خالق میش پے عزت او احترام واپس اخپل اخپل وطن تلا جی لگیا دی اس پر دغشے سخال دا خبرہ کائی لگیا دی چی دا ٹولا کاروائی مجھ یو خاص ملک خال کے خلاف کئی لگی دا خبرہ بالکل غلط ا دو افغان ورن آباد دے دیش علاقے نا پوس افغانیون پائن دے ورنہ مشتا پاکستان تا رغلی وی او پنز بون دے سلویش تے کولے نا دی مصرہ پا پاکستان شاستے جی لگیا دی او دے پاکستان عوام او دے حکومت دی دوڑے کوششو چے مشی افغانیون نے پائن دے ورنہ تا عزت او احترام ویر کو او دا ٹول مش دے زیدہ ڈیر نش دے دی استمو آغا افغانیون خوائن دے برینا چا سرا پی او آر کارڈ شتا چا سرا افغان سیٹیزن کارڈ شتا او چا سرا ویزا شتا اگر تا اس سا مسئلہ نشتا خو مو آخوائن دے برینا چا سرا دا لیگل ڈاکومنٹس نشتا آغا مش پی ذات او احترام واپس اخپل وطن تلا جی خو کا دیے بیایا واپس پاکستان تار توگنا غوڑی دیے ویزا یا غستائشی او قانونی طریقے بندے دیے پا پاکستان شے واپس اٹلائی شے دغه ټول سلسله شه مش دغه کوشش تا چې مش چیرې یو افغاني خیر او ورته ضرور خپان کو او دغه د پورا مش خپل عملی ته هدایت کړه چې وڑی کی ستر بوډا او بیمورنه تا خصوصي احترام او عزت ورکایې بیایا کچېرې افغاني خیر او ورته ضرور خپای یا چیرې څه شکایت وی اغه خپل ڈی پی او تا ویلا شي او زه دا امید کوم چې سما غیر ملکی علمونو مصر په پاکستان شاستی جی لګیای او د پاکستان قانون احترام کئی او قانونی تقاضے وے پیرا کئی اغن آباد وے دیے پا پاکستان شاستے ڈیرا مہربانی خدائی پامان پا